تیسیر مصطلح الحدیث ولا سبق نمبر 32 کی مخت مصنف رحمۃ اللہ علیہ د دویم قسم مقروب ال ذکر کئی مقروب ال تعریف تاریخ تفصیل او تشریح وغیرہ تکی اصطلاحی معنی وغیرہ کہہ رہے ہیں المقلوب تعریفه لغه هو اسم مفعول من القلب دا دی قلب نا دی اسم مفعول سے دا قلب یقلب قلب معنی بدل ول یشی وہ تحویل الشیء عن وجهه لکه شیوی ماخ کی بل شان دی اوسی کی بل شان دی کم اڑخی آغا اڑخی بدل کی اصطلاحا ابدال لفظ بی آخر فی سند الحدیث او متنه بی تقدیم و تاخیر و نحوه اصطلاحا دا مانا دا شو سند کی یا پو متن کی یو لفظ پو بل سر بدل کی سنگ یا خی مخت کی یا ورست کی یا بل سپا کیو گی اقسامه ينقسم المقلوب الى قسمين رئيسين هما مقلوب السند ومقلوب المتن يدي ولا اساسي رئيسي بنيادي دو قسمون دي مقلوب ليو تل شي مقلوب السند بل تل شي مقلوب المتن مقلوب السند سمانا دا مقلوب السند وهو ما وقع الابدال في سنده شي سند کي ابدال راشيا سنگي وله صورتان پدوا شكل سردا کي نمبر ایک یقدم الراوی ویؤخر فی اسم احد الرواۃ واسم ابیہ روی لگیا شی کانا دی یو روی شکی مخت کی نمائے یا یو رست کی یہ مخت کی اور رست کی یا دی ابا جان والا نامی کی تبدیلی وکی کس کہ حدیث مروی نہ کعب لکہ یو حدیث دا کعب نہ رغلے کعب نے مر دا کنا فیرویہ روی روی دسی کی مر بنی کعب کعب مخ کی وہ مر شکرلو و تا مخ کی کرلو ٹکی کی لکہ وانا مادا احمد بن شاہد دیو کل شاہد بن احمد نمبر دو ایبدل الراوی شخصا بیاخر بقصد الاغراب یو رئی یو کس بدل کی پا بل چاسر دیدہ پارا چی ما کدا خبر مغرب و لگی مغرب مانا لگا جنبی و لگی کی لگا و تا چوگی ڈولنا کشی چی زر پی پوی نشی حدیث مشہور ان سالم لکہ مشہور حدیث دی سالم نہ فجلو الراوی عن نافین ای نافین بینی و ممن کان یفعل ذلک من الرواۃ دا کرونا بچا کول دا قلب پسند وغیرہ متن کی حماد بن عمر و النسیبی دا غدوب کول مثال گرے حدیث نی حدیث تراوہ حماد النسیبی عن الامش نبی صالح نبی حریرت مرفوعا کس وزد حدیث تا اذا لقیتم المشرکین فی طریق کم مشرکان سر لاری کی ملاقاتو شی فلا تبدو بسلام سلام و تمات شوی سرانا اسو گر پاد حدیث مقلوب دا مقلوب دا تنگ قلب حماد حماد پاکی قلب کرد دا غدر شیطا چی پجعلو ان الامش دا آمش نرویت کو و انما هو معروفا سوحیل بی نبی صالح تا خود سوحیل نرغل دا نبی ہے نبی اور حقت اخرج ہوں مسلم فی صحیح مسلم شریف ہم ذکر کرے دی وهذا النوع من القلب هو الذي يطلق على رويه انه يسرق الحديث ده شيتا قلب صدا نوع دي قلب دي متعلق علماء یہی چې د شریوی بنی به خلق دا غ خیال وکنه چې د حدیثونه غلا کوي سرقت الكلام کې سرقا فی الالفاظ سرقت الالفاظ کې د بل شول الفاظ غلا کی مغا بیان کی کاپی رائٹ سے دے دیغه خلاف خبر وکیل کوي سره د الفاظ یغه دی کوشش ما کړه کتاب مغلی کړي اغلای کی ځان تر ته منسوب کی انده شه تمخ کی سره کتل کلام کی د لوسم کیږي مقلوب المتن مقلوب المتن چې شتل شي متن کی تبدیلی راولي مخ ته ورسته خو دی خو کی وو موقع الابدال فی متنه او متن کی ابدال او کی تبدیل والی وکی ولہ صورتان د په دوا صورت کیږي ایزن مخ غونی ای یقدم الراوی و یؤخر فی بعض متن الحدیث زن الفاظ مخت کی ورست کی دی سرا قلب وشی و مثال گوری کسا حدیث و بیرارا بیرارا والا حدیث تین دا مسلم شریکی صدا فی سبت اللذین ذلهم اللہ فی ذلی یوم لا ذل الا ذلہ او کسان پا باری کی حدیث تا چی اللہ بی دا عرش سوری لان دی کی کانا او کسان دی پا غی کی یو آغا کس تا چی صداقہ دا سیو کی کانا چی دا گس لاسته پته ونه لګی چې د خیل اسی ش خرڅ کو په دې کې الفاظ کې غلطی کړی د مخ ترستې کړی د شي تي حتا لا تعلم یمینهما تنفق شماله د سی خدای کنه چې لا تعلم شمالهما تنفق یمینه ده په فیا کې وکړه یو هغه کس تور رجل تصدق بصدقه فاخفاها حتا لا تعلم یمینهما تنفق شماله هغه څه نه خرج کوي کنه
فهذا من منقلب على بعض الرواة زن رواتنا قلب شو هذا بكي وإنما هو سي خدادا حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ده سيدا يو سورة خدا شو دوام نمبر ده شيتكي قلب متن كشي وأن يجعل الراوي متن هذا الحديث على إسناد آخر دا متن ويدي إيو سند ولا خدا بل سنسر دجيكي بل سنسر إخاخي ويجعل إسناده لمتن آخر ودي ولا سند بل متن تور ولا جي وذلك بقصد الامتحان وغيره دي دا بارا چه دا بل کس امتحان واخلی چه دا پا دی حدیثونو پوهیگی دی دا حدیثو مطالق تجربا خبرا وغیر اشتا مطالق سٹڈی وڈی مطالع لری که نلری مثال لکه گوره یو مثال ما فعل اهل بغداد مع الامام البخاری رحمه الله بغداد لکه تچکل امام بخاری رحمت الله لیلارو نو آغازه که محدثین حضراتو سل حدیثونو تا بدل را بدل کرلو تا پوسیتی نو کچه دا دیو لحافظا زابیتا او ذهن میموری کارڈ مونږه زمیز سمره ذهن دی امام بخاری سی او تا ټول خبر نشندی هو کچ دا شای پاسل کې د سید او د سید ناغونه بعد دا غو د امام بخاری رحمت الله علیه سیکا تسلیم کړه چې ما پال اهل بغداد مال امام بخاری رحم الله اذا قلب ال 100 حدیث سل حدیثونه و دا بدل کو هغه دیخه الفاظو کې یا سندو کې وسألوا عن بيت ندبوسك امتحان ده پر امتحان اللي حفظه فردها على ما كانت عليه قبل القلب شي مخ کی سنگ یو ما کا شان دیو ته بین کو چی دا سن د دې حدیث سره لګی د دې سره د شان دی الفاظ د شان ولم يخطئ في واحد منها في وكي غلطي ونا هنا شولا خامخ د تخیش الاسباب الحامله على القلب شي په یو خبره کی سړی قلب رولی کنا یا په حدیث کې قلب کې د دې خاص سبب هم کې د لشي وچ وچ خصوص نه کې د سکرونه د دې لپاره اسباب حامله به واعظ د تخای تختلف الاسباب التي تحمل بعض الروا بعض الروات على القلب هغه اسباب چې روي په دې باندې بلګي چې په سند کې قلب کې دا مختلف دي وهدي الاسباب هي غداده دي لکه نمبر قصد الاغراب دې لپاره چې د خبر لګ اجنبي غریبه عجیبه غونه جوړه کې لیر غبن نه سو پیریواتی حدیث او الاخذ عنه شي خلق د دین په حدیث کې او په خستل کې زده کول کې پریویت کول کې رغبت وکي چې دا خوري وکملي حدیثونه بیانې نمبر 2 قصد الامتحان د چا زمیري د پاره امتحان د پاره کول او تاکید من حفظ المحدث وتمام ضبطه دې د پاره چې د دې محدث حفظ ذهن او ضبطا او چیړي چې څنګه حافظه لري نمبر 3 الوقوف الخطا والغلط من غير قصد کله کله د شي ته نه وي بلکې اسی خطا انت نه او شي غلطي شي دي د پته نه شي ما غلطي وکړه حكم القلب د قلب څه حکم ده د شي ته کولی يختلف حكم القلب حسب السبب الحامل عليه څنګه چې اراده وي د قلب ته څنګه سبب موجود یا کشن د حکم پیلږي فان كان القلب بقصد الاغراب کدي د پاره د په حدیث متن وغیرہ سند کې قلبونه کوي کنه چې د خلکو ته حدیث لګ اجنبی ښکارا کی فلا شک به انه لا يجوز د شرط کول هیڅ کله جایز نه دی لن به تغییر الحديث د خو د حدیث کی تبدیلی او تغییر کول شو او هدا من عمل الوضاعین دا خو د دروغجنو کسانو کاری وزعین چې موضوع حدیث جوړی نمبر 2 وان کان بقصد الامتحان کده زمیری د پریاسی تش او هو جایز دا خو جایز ده للتثبت من حفظ المحدث واهليته چې د محدث ولا حفظ وغيرها متعلق دوته یقین دهاني او شي یقین حاصل شي او دغه اهلیت او فیاقت او ته پته لګی چې د سمره فائق قصته وهذا بشرط ان يبين الصحيح قبل انفضاض المجلس خدا پکې شرطه چې د مجلس ختمېدو او پریشانېدو نه رستړنګېدو نه ورسته صحیح حدیث بخایش د موږ زمیلې د پاره راوړیو صحیح حدیث د شان دی روغ دی دا بخای ورکی بیا من فیزاز المجلس منه مجلس خواریدل او د مجلس شکه د لړنګېدل نمبر 3 انکان ان خطا ان وسهو ان کدین قلب غلطی سره شوې هیر سره پوی نه شو بل شک ان فعله معذور په خطایې بد دی کون کا معذور د ګناګار نه ششمرلې لیکن ځکه سره ذلک امنو کا یوم خیتن غلطیان کیږي په انه خل به ضبطه به بده قلیل الضبط شمرلې شي وجل الضعيف بكمزور ولا كمزور غرزي ضعيف وغرزي زکه چې بار بار کیږي یوزلی سړی غلطی کی دوازلی عادت جوړول خو نه دی کله کله خیر دی خو عادت جوړول خو نه دی حکم الحديث المقلوب
د مقلوب حدیث څه حکم دی؟ دا تخای چې عمل حدیث المقلوب هو من انواع الضعيف المردود، دا د ضعیف او د مردود قسم نه دی. کما هو معلوم تطابقم شته، وذلک لانه مخالف لروایت الثقات، چې دا د ثقه حضرات روایت سره مخالف وي. اشهر المصنفات به په دې کې چې کوم مشهور مشهور تصنیفات دي علما لیکلي دي هغه کې دا دي: کتاب رافع الارتياب في المقلوب من الاسماء والالقاب للخطيب البدادي رحمه الله، وظاهر من اسم الكتاب د دې کتاب نوم نخکاره کیږي انه خاص به قسم المقلوب الواقف في السند فقط، چې دا کتاب هغه مقلوب قسم سره خاص دي چې په سند کې قلب شوی، یعنی دا به کې ډیر دي. دا مقلوب ولا بحث مو بیان کو ستریم نمبر دا المزید په متصل الاسانید، احادیث چې زیاتواله شی په متصل سند کې. تعریف لغتا المزید، دا مزید لا پوزو غره اسم مفعول من الزیاده، زاده يزيد تي اسم مفعول صيغه د دينا، والمتصل زد المنقطع، متصل خد منقطع زيد وي کنه، ول سند جمع اسناد د اسناد جمع د نستلاحن دي مانه ده شش زياده ترا وين في اسناء سند ظاهره الاتصال، چي يدسي سند مينس کی دروي زيتول چې دا هغه سند ظاهر اتصال، یعنی د سند چې په زاوته باندې ښکاره باندې متصل وي، په هغه کې د یو روي اضافه کول، زیاتوالی کول او زیاتی پکې راوړل. مثال وګورئ، مثاله ما روى ابن المبارك رحمه الله قال حدثنا سفيان عن عبد الرحمن بن يزيد قال حدثني بسر بن عبيد الله قال سمعت ابا ادریس قال سمعت واصله يقول سمعت ابا مرثد يا مرثد يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لا تجلسوا على القبور ولا تصلوا اليها، قبر پر بیٹو بھی نہیں اور اس کی طرف نماز بھی نہیں پڑھنا. الزياده في هذا المثال دلته کی زیات والی کم زیگی شو، الزياده في هذا المثال في موزعين دوزینو کی زیات والی شتا. الموزع الاول والزياده شي في لفظ سفيان، سفيان لفظ پکې زیات دی راوړی شي دی، ولموز یو ثاني په لفظ ابا ادریس، د ابو ادریس لفظ شي دی. وسبب زیاده په الموزعين هو الوهم، دلته دوړو جنو کې چې زیاتوالی شي دی د په وهم واجب دی. اما زیاده تو سفيان، د سفيان پکې زیاتوالی شي دی د په شي وجنو په وهم ممن دون ابن المبارك، دا وهم د چانه شو د عبد الله بن مبارک نه لاندې چې کوم راویان دی غونه شو د، لئن عددا من الثقات رووا الحديثه عن ابن المبارك رحمه الله عن عبد الرحمن بن يزيد مباشره، چې اکثر رویان دا حدیث بیني کنه غو د شیته بین شي عبد الله بن مبارك بیا پس عبد الرحمن وی ډایریکټ منځ کې بل څوک نشته واسطه، نو سفيان خو پکې نشته منځ کې. ولم يذكر سفيان، سفيان صحابي پکې نه ذکر کړی، ومنهم من صرح به بالاخبار جن پکې سره ختم کړی دی. اما زیاده تو ابو ادریس، دا ابو ادریس لفظ چې زیات کړی شی دی په وهم ابن المبارك رحمه الله، به دې ځکه دا عبد الله صاحب نه چې شوی دی وهم شی دی، لأن عددا من الثقات روى الحديث عن عبد الرحمن بن يزيد، فلم يذكر ابو ادریس، چې ډېر څه کم متعمد رویانو دا حدیث د عبد الرحمن بن يزيد نه ذکر کړی دی، هغه پکې نشته څوک، ابو ادریس پکې نشته. فلم يذكر ابو ادریس، ومنهم من صرح بسماع بسر من واصله، او ځنه کسانو پکې صراحت کړی چې د بسر دا حدیث د واصله نه اورېدلې دی. نو عبد الرحمن و ابو ادریس پکې نشته. شروط الزياده، د شروط رد الزياده، د دې خبرې شرطونه چې د زیاتوالی چې ته رد کوي د کومه اضافه وي که نه، پکې د کوم زیاتوالی دا زیادت چې رد کوي دې دپاره هم شرطونه شته، داسې وچ پوچې نشي رد کولی. یشترط لرد زیادت وعدها وهما ممن زادها شرطوانې، چې دا زیاتوالی ته رد کوي او وهم شمارې چې چا زیات کړی وي که نه، تاغه تې چې تا نه وهم شی دی، دې دپاره دوه شرطونه دي، وهما هغه دا دي: نمبر ایک، ای یکون من لم یزدها اتقن ممن زادها، چې کوم رویانو دا زیاتوالی راوړی وي
او کوم چې نوی وروړي د کوم چې ندی وروړي دا به در وړونکو نه زیاد متکن کسان وي کده شیطانې درجه کې سره برابر شي کم تر شو به نه کیږي ډیر مضبوط کسان سره دا غزیاتواله نشته په حدیث کې در نور سره شته نمون ودی چې دا غو مضبوط کسان نه د ذکر کړه د زیاتواله تاسو څنګه ذکر کولی هازه دا به مردود شمرل شي نمبر 2 ايقع التصريح بالسماع في موضع الزياده زیاتوالی ځای کې تصریح وی دی ورېدلې چیرې دی دا شکر دی ورېدل کړ دی بین اختل شرطان وحدهما منهما يا او احد منهما کدواړه یا یو شرط پکې رک شولو ترجحت الزياده وقبلت بیا به دا زیاتوالی موږ متبر شمرو بیا خو سیده به په عمل کولای شي قبل اول شي وعد الاسناد الخالي من تلك الزياده منقطعا بیا چې کوم سند کې دا زیاتواله نوی خالی وي که نه هغه سند به موږ زور شمرو منقطی شمرو چې د کوم کې شته دا به بیا څه شمرو قوي شمرو دینه لیکن ان کتاب خفین خدای ان کتاب پټ وي وهو الذي يسمى المرسل الخفي او دې ته مرسل خفي نه یلی شي همختي الاعتراضات الوارده على ادعاء وقوع الزياده څه داسې اعتراضونه شته چې وارد شوي دي چېرې د دې خبرې د وا کول شیرې په دې ځای کې زیادت واقع شوی دی زیادت راغلی دی بنې اعتراضونه شته یو اعتراض والی ادعاء وقوع زیادت بې اعتراضین دي بنې دوه اعتراضونه کولی شو خو ما هغه ادا دي نمبر 1 ان کان الاسناد الخالی عن الزیادت بحرف عن فی موضع الزیاده که دغه سند چې د کوم کې زیاتوالی نشته کنه کدی کې دا عن لفظ راغلی کوم ځای کې زیاتوالی ځای کې پیم بغي ایو جعل منقطع بیا خود شي تشه منقطع شمرل شي حدیث وغیرہ و ان کان مصرحا فيه بالسماع کدا سما سره خط ورکی چې سمعت او سمعت وی ورکی احتمل ای يكون سمع من رجل عنه اولا ممکن ده چې دا غیر دلی وی د سړینه مخ کې ثم سمع من مباشره بیا ورسته نه مخه مخر دلی مخ کې وری دلی دی وسړی په واسطه سره به بل واسطه اوسې وری بلا واسطه ډایرکټ انډر و يمكن اي يجاب عن ذلك بما يلي کدا شی د وینو به د شی ته خبر یو د اعتراض جواب په دسي طریقې سره کولی شي کوم اعلان دی بین شی دا غدا ده اما الاعتراض الاول فهو كما قال المعترض والاعتراض شی معترض او خو صحیح منو د سره و اما الاعتراض ثاني دا دویم چې د سماع صراحت پکې وشي فل احتمال المذکور فيه ممکن بالکل د تشو احتمال پکې کېدل شي شرې اول ته نوریدل او کنه بل واسطه وستي ووري بلا واسطه دا کېدل شي لكن العلماء رحمهم الله لا يحكمون على الزياده بانها وهم علماء حضرت بسر ځکه کې وهم حکم نه لګي زیادت باندې بلکې زیادت ته لګوري إلا مع قرينة تدل على ذلك كيو قرينة موجودة على وتيشر دا زيادة شد وهم دا كقريني ني بس خام خاو دايركت وتا ني شر بس دا وهم دا أشهر المصنفات في بديكي مشهور تسني باشا لك كتاب تمييز المزيد في متصل الأسانيد للخطيب البغدادي رحمه الله.